ملګرو سلامونه او مینه مو ومنئ، وخت مو په خیر. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده 19 کلنو کم عمره نړیوال جام شروع ده، نو افغانستان په لومړۍ لوبه کې ساوث افریقا ته ماتې ورکړې وه، خو نننۍ لوبه یې له متحده عربي اماراتو سره ده چې افغانستان پکې خورا ډیر ښه پیل کړی و. نن د نن ورځې د لوبې سټار یا د لوبې غوره لوبغاړی چې ده هغه ابراهیم زدران دی. ابراهیم زدران نن په 131 بالونو باندې 78 منډې ترسره کړلې چې د افغان لوبډلې لپاره یې په دغه ټارګټ کې یو لوی مقام ځان ته خپل کړی و. افغان له 19 کلنو کم عمره لوبډلې د متحده عربي اماراتو سیالۍ لوبډلې ته 266 منډو هدف وټاکه. د لوبې په پیلېدو سره افغان لوبډلې د نړیوال جام د خپلې دویمې لوبې پچه وګټله او لومړی د متحده عربي اماراتو پر وړاندې د توپوهنې پریکړه وکړه چې په دې لړ کې د افغان 19 کلنو لوبغاړو له منځه ابراهیم زدران 78 منډې ډېرې منډې وکړې. رحمان الله زدران بیا 78 او محمد اسحاق بیا 15 منډې وکړې او په پایله کې یعنې په پای کې افغان لوبډلې د شپږ لوبغاړو په سوځېدو سره په ټولو 5 اورونو کې 215 ټول ټال منډې وکړلې او سیالې لوبډلې ته 216 منډو هدف وټاکه. په دې هدف کې ستر رول ابراهیم زدران لوباو چې ډېرې ښایسته څلوریزې ولې 12 څلوریزې ترسره کړې دي. ټولې منډې ابراهیم زدران 78 منډې وکړلې. نو ګرانو لیدونکو په دې هیله چې دغه معلومات به تاسو خوښ شوي وي. که مو خوښ شوي وي نو د سره لایک کړئ دغه ویډیو. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.